آیا په غیر مسلم هوادونو کې ژوند کول حرام دي او کنه؟ دغه پښتون اکثر مانه کیږي چې ته خو ماشاءالله مسلمانی دعوتګر دی اسلامي او ته په خپل په جرمنی کې ژوند کې دا څنګه؟ چون دا ډیر یو مهمه پښتنه ده، مطمئن یم چې ډیر رونو خویندو سره به وي، ځکه تقریبا 15 میلیون افغانان د افغانستان نه بیرون ژوند کوي، په پاکستان کې ډیر، په غربي نړۍ کې دي، په امریکا او په اروپا کې دي. دا پښتن ته ډیر یو غټ جواب پکار دی او ډیر تفصیلي جواب پکار دی. زه مطمئن یم چې دا دومره تفصیلي ویډیو به څوک فیسبوک کې ونه ګوري، زه یې په لنډو ټوکې جواب کوم. اول دا موضوع ډیر جدي ده چې موږ په دې پوه شو چې په دې ملکونو کې موږ ژوند کولی شو کنه شو کولی، ځکه حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم ناصرالدین البانی د حدیث صحیح ګڼلی دی، چې زه حق کوم هغه مسلمان کوم چې په غیر مسلم ملکونو کې اوسیږي یا په منځ د غیر مسلم خلک کې اوسیږي، دا رسول صلی الله علیه وسلم حق کړی ده کس. لیکن دغه حدیث چې تاسو اکثر اورئ، دا په هماغه وخت کې وو چې کله اسلامي دولت وجود لودو، مسلمانان په امن کې وو او اسلام حدود معلوم وو چې دا اسلام دی، دا نظام دی او دا حد دی او دا جغرافیه ده. نن متاسفانه موږ یو ملک هم نه لرو که ته ورته وایې چې 100% اسلام تعقیبوي. بدون د شک یو د بل نه بهتره دي، که موږ د هغه ملکونو نه وای نو موږ ته دا ښه وو چې په خپل ملک کې مو ژوند کولی. لیکن فلحال به د افغانستان په حالت کې به زه خبرې وکړم. که چیرته موږ وایو چې موږ په غیر مسلم هیوادونو کې ژوند کوو ځکه چې موږ باندې ډیموکراسي تطبیق کیږي، په داخل د افغانستان کې موږ باندې کوم شریعت تطبیق کیږي، که هلته په یو ګناه ککړې دلته بل ګناه ککړې، وظیفه اخلي رشوت به ورکوي، هر څه په جنجال کې دي، قتل عام دی، په موبایل باندې وژل کیږي، په حق وینا باندې وژل کیږي، پښتنې والا د څوک نشته دی. لیکن عمومي ډول دغه مشکلات ډیر زیات دي که زه په بحث وکړم کیدی شي نتیجې ته ونه رسیږو، تاته به حل لاره درکړم. په دې حالت کې په دې کیدی شي د باندې علما ډیر بحث وکړي، کیدی شي حالت بدل وکړي، یو ملک به جدا حالت وي. زه د افغانستان په حالت باندې خبرې کوم. که ته چیرته په یو غیر مسلم ملک کې کولی شي حلال رزق وګټې، خپل موز او دس وکړي، یعنی کوم چې فرایز دي او نوافل دي او سنه ده، دا ټول تطبیق کړي، خپل اولادون ته اسلام ورسه، نو هیڅ مشکل نشته دی چې دلته ژوند وکړي په افغانستان په حالت باندې. ته وایم ځکه هغه ملکونه هم زما په نظر باندې که څوک ورته لاړ شي هلته وکولی شي دعوت وکړي، وکولی شي اقتصاد خپل قوي کړي په حلال طریقې باندې او بیرته بیا خپل ملک مظلوم ملت سره خدمت وکړي، دا به ډېر ښه وي. زه په دې هم پوهیږم چې کوم وروڼه خویندې چې هلته ژوند کوي ماشاءالله دومره دینداره دي، موږ په خپله الحمدلله زموږ په جومات کې قیام اللیل کېدو، تراویح او هر څه کولی شو، په اسانه سره جومات ته ورشو، حلال رزق وګټو. لیکن بیا هم د افغانستان نه خپلو خپلوانو نه دوی ته بالکل کفر په نظر کته کېدل. هغوی به دین کې تعلیمات کول، بعضې افراطیتګرایي به یې نه کولې، حق به ویلې، حدیث او قرآن به ویلې، دوی ته به مختلف نومونه ورکول کیږي. زه نه پوهیږم چې ولې. ګورو ورنو، زه په خپله په هغه ملک کې ژوند کوم، ما الحمدلله په افغانستان کې ژوند کړی، ما الحمدلله په مالیزیا کې ژوند کړی، زه په اروپا کې ژوند کوم. نو زه په اسانه که تاسو کولی شم په عز مسلمان چې د هغه ملک احوال تاسو درکړم چې هلته ژوند څنګه دی. امکان لري چې ورونه الحمدلله حلال رزق وګټي بدون د کوم مشکل نه. زه منم مشکلات پکې شته دی. امکان لري چې خلک خپل ټول فرایض نوافل اسلام په خلاص تڼۍ باندې تطبیق کړي، بدون د شک مشکلات پکې بیا هم شته دی. امکان هم شته دی چې خپل اولاد ته یو اسلامي زده کړه ورکړي، دا هم امکان شته دی. بل زموږ چې کمرونه هلته تللي دي ماشاءالله، بیرته خپل فامیل سره کومک کړی دی. یو ان یو سروې تقریبا 160 میلیون ډالر د کال لیږل کیږي، دا د ویسټرن یونین د منیګرام راپور دی، د بانکون راپور دی. زموږ دوستان ډیر زیات پیسې په حواله باندې لیږي. ماشاءالله زرهاو خیریه بنسټونه دي چې په میلیون هاو ډالر، زما په نظر کم سے کم 1500 میلیون ډالر، هغه افغانان چې افغانستان نه بیرون دي رالیږي، هر یو افغان کم سے کم 100 ډالر خو د میاشتې رالیږي، یا 3 میاشتې کې 100 ډالر رالیږي، 6 میاشتې کې لیږي، دا تاسو ضرب کړي چې 100 میلیون ډالر شول. د افغانستان اقتصاد پر ولاړ دی، د خلکو ژوند پر جوړ دی او الحمدلله دوی خپل ژوند کوي، هلته خپل موز کیږي، حلال رزق ګټلی شي، اولاد ته نفقه ورکولی شي، اولاد ته اسلام ورکولی شي. نو دا ډیر مهم ده که ته چېرته نشي کولی چې په آزاده سره خپل لمونځ وکړي،
یا حلال رزق وګټي یا حلال ډوډۍ ځانته پیدا کړي یا مثلا وکولی شي ووایي زه مسلمان یم په خپل اسلام وشرمیږي اسلام پټی نو په دې حالت کې به تا باندې هلته اوسېدل حرام دي او دا په تا باندې فرض ده چې ته یو بل ملک ته لاړ شي او هلته ژوند وکړي. دویم په دې حالت کې اسلام داسې کوم حد جغرافیه نشته دی چې موږ وایو دلته په دې ځمکه باندې 100% شریعت تطبیق کیږي یا 90%. متاسفانه که مثلا یو سړی په امریکا کې ژوند کوي هلته پرې صرف امریکا دولت حکومت کوي، په افغانستان کې څوک ژوند لپاره یو سړی حکومتونه دولت کوي، بعض قمندان هم پکې راشي، وکیل هم پکې راشي، وزیر هم پکې راشي، کلي ملک هم پکې راشي. نو زما به مشوره دا وي انشاءالله چې دغه فلسفه ډېر ځان ته نزدې وساتئ. که چیرته خپل اسلام پریکټیس کوی شي، یعنی عمل پرې کوی شي، خپل فرایض پوره کوی شي، نوافل پوره کوی شي، سنه کارونه کوی شي، په خلاص تڼۍ باندې اسلام تطبیق کوی شي او انشاءالله کولی خپل مدرس پکې وکړي، خپل اولادون ته اسلام رسول شي، بیا مشکل نه دی. دنه بغیر ته باید خپل ځای بدل کړي، ځکه موږ ته ټول نه مهم اسلام دی نه هیزم نه. او بل دا مهم نه دی چې یو سړی افغان دی باید افغانستان کې ژوند وکړي، نه. بعضې وخت کې موږ باندې فرض ګرځي چې د خپل کوم ملک ژوند کوو، دیز نه سفر وکړو، د خپل عزت دپاره، خپل ناموس دپاره، د امنیت دپاره وکولی شو خپل فامیل ته رزق وګټو، وکولی شو درس ووایو، وکولی شو دعوت الاسلام وکړو. همدا وجه چې میلیون هاو خلک اسلام قبلی، ځکه دې ملکونو نه خلک لاړل، د بنګلادیش نه، د ترکیې نه، همداسې نور انډونیشیا نه دوی غربي نړۍ ته لاړل، هلته خلک دعوت ورکړو. الحمدلله نن خلک ډېر زیات په غرب کې اسلام دعوت قبول کړی دی او اسلام ته نږدې شوي دي. بل پښتون دا چې په غربي نړۍ کوم ملک به بهتره وي سړی په ژوند کې، زما به شخصي نه مشوره وي چې د افغانستان نه بغیر که تاسو کوم ملک انتخابوئ، مالیزیا انتخاب کوي که مالیزیا کې بیا امکانات نشته دی، لندن انتخاب کوي که په اروپا کې هم دا امکان نه وي، بیا په امریکایي هیوادونو کې تاسو کولی شئ چې کاناډا انتخاب کوي هغه طرف ته. نو دا څو ملکونه دي چې انشاءالله ژوند پکې ښه وي. جرمني دومره بده نه ده، فرانس ډېر ژوند پکې سخته دی، همداسې اټلي شوه، داسې نور ملکونه شول، لیکن کوشش کوي چې هغه ملک کې ژوند کوي تاسو پکې عزت ناموس هم وي او انشاءالله دین پکې هم تطبیق کوي. بارک الله فیکم. امید لرم د یو سوال جواب شوی وي. هیچ وخت تحصیل و امکانات درسی یک قدر مایه نبود ده هیچ وقت تاریخ دنیا، لیکن امروز به زبان خودتان دری پشتو انگلیسی آلمانی انشاءالله شما میتونین که بسیار راحت در خانه خودتان، در وقت خودتان، در امکانات خودتان بسیار راحتی هم دین اسلام بخونین، هم ساینس و تکنولوژی و هم حالتایی که امروزی ما داریم ماشاءالله و ویب دیولپینگ است، دیزاین است، او را همچنان بخونین. لیکن کلش در بدل بسیار یک مقدار ناچیز. اگر میخوایی که ماهانه خود ثبت نام کنی فقط $2 است. همیالی برین در یولرنا و یادنورلا خود ثبت نام کنین و درستان شروع کنین. بارک الله فیکم.